دا ویډیو سپیشل د عمران خان لورز د پاره کوم چې عمران خان سره ډیره زیاته مینه لري دا سی تصویر به تاسو په یو کلیک سره څنګه جنریټ کوئ چې په غا شرط باندې تاسو نوم هم لیکلی او تاسو د خان صاحب سوالالې وي په جلسه کې ډیره زیاته اسانه طریقه ده ویډیو په غور سره ګورئ سټ زما موبایل د ګوري دا یو اپلیکیشن دی دا اپلیکیشن تاسو د پلی سٹور نوم ډاونلوډ کولای شئ لینک مې درکړل پاکه وته ډاونلوډ بټن ملي شي دا غنه هم ډاونلوډ کولای شئ څنګه چې اپلیکیشن کولاو کوئ په اپلیکیشن کې تاسو کتلی شئ دا ریمو په تصویران جوړ کړی تاسو په خپل کتلی شئ خو تاسو د سٹارټ نه شروع کوم چې تاسو په پوهه کله چې اپلیکیشن تاسو ډاونلوډ کړئ او اوپن یې کړئ تاسو به خپل اکاونټ کولاو کړئ اکاونټ هم کولاو کړئ دلته براشه او دا چیټ آپشن ودا کړئ په دې چیټ باندې کلیک وکړئ چې چیټ کلیک وکړئ نو زه دلته اوس لیکل پیسټ کوم دې لیکل نه تاسو سکرین شاټ والے خو یوټیوب چینل باندې دا ویډیو ګورئ دا لیکل به تیار د ډسکرپشن نه ملاو هم شو دې لیکلو کې ما لیکل کړی دي او ما په کې نوم لیکل دی نه ما ته تاسو به خپل نوم ولیکئ سیم ټو سیم د کلیکل وو کړئ د کلیکل هم چوکلو او دا سند آپشن به سی وو دا سند آپشن هم بیو دلته اوس ته ګوره تاسو د مخې به هم دغه شان تصویران جوړ چې زمانوم به پلیکل نعمت په شرط باندې پی ټی آی شرط باندې اغوستې او د عمران خان صاحب سبا ولاړم داسې تصویر بالکل استاذ د مخې جوړیږي ګوره و ته ها دیس کې ګوره لک ټایپنګ به شروع شي او د ټایپنګ نه بعد تعالی اوس تصویران جوړې استاذ د مخې آنکو دې کا حال ګوره و ته ها تصویران به تاسو ته جوړ شي اوس دا ګوره یور ایم ایچ از جنریټینګ اوس تصویران جوړیږي ګوره و ته اوس به موږ لا تصویران راکی تصویران هم تاسو ګورئ او ډاونلوډ کولو طریقې هم ته هم تاسو به ډاونلوډ کوئ څنګه دا تاسو کتلی شئ د تصویر دا ګوره ها دا ګوره یو تصویر دا جوړ کو بل تصویر دا جوړ کو بل تصویر دا جوړ کو بل تصویر دا جوړ کو دا څنګه تاسو مزیدار مزیدار تصویران جوړول شئ ډاونلوډ کې به څنګه دا 3 ډاٹ به وي او په ډاونلوډ وکړئ کلیک وکي نو ساس تصویر با ساس موبایل ته سیو شي بیا اور کوم لیکل می چکړی دا تاسو د یوټیوب ویډیو د ډیسکریپشن نه ملاو شي کو په فیسبوک یې ګوره یا په ټیک ټاک ګوره نو سکرین شاټ دیواله یا زما یوټیوب چینل تراش ملاوی ګنرو ډو انسره الله حافظ